او ځدلله په لار کې د خرج کولو څومره اجر ده نو په یو حدیث کې رازي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د الله په لار کې یو روپي خرج کې یو درهم خرج کې الله جل جلاله به د هغې په بدله کې یو په وسو بدل اجر ورکي او پبل روایت کې رازي نبی کریم صل الله عليه وسلم فرمای چې د تبا د یو درهم په بدله کې یو په ولکا بدله ملاويږي نو بیا علما او دا خپل منځ کې ضرب کړي دي نو وسول چې په ولکا کې ضرب ورکینو 49 کروڑ د دینه جوړيږي نو تا صبح کتلې چې تبليغ وعلى اکثر بیان کې وایي چې د الله په لار کې یو روپي خرج کې نو یو په 49 کرور دتا اجرا ملي ویږي نو بعض خلکو دا اعتراض وکړي را د فيسبيل الله دا صرف د جهاد پورې خاص دي یا صرف تبليغا پورې خاص دي یا صرف د مدارسو پورې خاص دي کرنا دا عام لفظه نو دا خبره موږ ذہن کې واچو چې کله فيسبيل الله راشي نوددی مستاقو قطال فی سبیل الله ده خو علما فرمای چې فی سبیل الله لفظ عام ده څومره چې الله تدنی زکات مواضع دي قهرا جهاد ده قهرا تبلیغ ده قهرا مسجد جوړول دي قهرا ابن سبیل ده قهرا حج ده چې څومره د نیک کارونه دی په هغه ټولو کې د خرج د اجر ده نو دا یو سې سپورې خرص خاص کول چې یاره په تبلیغ کې دا اجر دی په نورو کې نشته دا خبره ټیک نه ده د دې وجنه امام بوخاری رحمه الله په بوخاری شریف کې په کتاب الجمعه کې باب المشي الالجمعه د جمعه په باب کې یو حدیث راوړی دی او په حدیث, حدیث کې فرمای من اخبرت قدمه فی سبیل الله حرمه الله علی النار د چا خپې چې د الله په لار کې غرد الودشي نو الله جل جلاله به په دې باندې جهنم او حرام کی علما فرمای چې امام بخاری رحمه الله دا حدیث په دې کې ولې راوړلو وې د دوی د راتک مقصود دا او د راوړلو مقصود دا چې فی سبیل الله لفظ عام ده دا څنګه چې د جهاند د پاره ده د قصې یو قصده کور نه وروه تو جمعات ترازی د هم د الله په لار کې او پامده غریوایت کې یو راوی فرمای ابو عباس رضي الله تعالى عنه داروي روي وی عبس رضي الله تعالى عنه ولي لم چئ ولید لم از جمیل روان و میمات دا حدیث وی لو الله رسول صلى الله عليه وسلم ن اوریدلی دی چ نبی صلى الله عليه وسلم او فرمای چا خپی دا د الله پلار کې غرد الوت شي الله جل جلاله با په پد باندې جهنم ورسکه حرام کې نو د الله لاره د عامدا کدا روپی په جمعات کې خرج کئ دام د الله لاره دا, دا. کدا کد په طلبه او خرج کئ دام د دا الله لاره دا او کدا کد چرتا په تبلیغ واله خرج کئ دام د دا الله لاره دا او کدا کد jihad فی سبیل الله کې خرج کئ دا هم د الله لاره دا دی اجر متعلق دا خبره او عموما خلک کې چیرې دا اجر یو ځې کول سنګه دي نو مفتی فرید رحمہ مولانا یو کس استفتاو کړي رجب سوالې دې کړل ول دا پاز خلک دوه حدیثه یو کې او هغه وی چې په یو یو روپي باندې 49 کروڑ اجر ملایوي نو هغه ورته وی کچرته دغه سی خبره شي نو یو کس په حرم شریف کې د مسواک سره د جمی سره مونځو کې په کار د جدته 13 کروڑ او 50 لک منځو اجر ملایوي شي نوې کچرتہ دا کیلکولیشن دغه شي نوې په کارنه چې بیا یو کس په حرم شریف کې یو مونس په یو لک دی نو چې جمی سره وکی یو په 25 لک شو 50 درجه یې جرد او بیا چې مڅواک سره وکی نو بیا او یا درجه نور زیات شو نو 25 لک ل چې په 70 کې زره ورکې نو دینه 17 کروڑ 50 لک جوړ شو نو یې په کار ده چې بیا یو کس په مسجد حرم کې مونځ کې هغه د یو مونځ اجر د سه خلق حساب کې د سه بیان کې چې په مسجد الحرام کې یو مونځ د مسواک سره کول هغه 17 کروڑ او 50 لাক د رجب اجر ملاوي نو مفتي صاحب ته ویل کې چرته دا ټیک شونه کوي یو کس دا خبرو کینو دي باره کې 1700 سره ایده او وی کوي یو کس وی چې د میا شمبیا پکې د سره د روجي دا نو د روجي میا شولې او بل زره پکې ورکا <coughs> نو مفتی صاحب ورتو فرمایي چې پدي کې صحیح استعمال ده خوتيک د کنه بس دا چې الله جل جلاله فرمایي چې د دې اجر دومره دي او د دې اجر دومره دي مې سوا کسرې وکړو او یاد راجې شو او د جمی سره وکړو دومره شونوی دومره اجر دي شې کنه د الله خزاني خو ډېری لوی دي نو فتاو فريده چې مفتی صاحب دغه څه فرمایي